لوکیشن بد نه غره ها خپل لوکیشن ها ډیر زبردست دی او شفیع خان مونږ ډیر شکریا ده کو دا دا افسر خلیل هم خوشحاله دی خوش خبری لون خو پر دی لون دی نه سینا د دقه جان خدای آ جی ها دار مدلی استاد سیب دې تاریخ په ما ما خان دې سره مدلی استاد سیب دې دا ها او راغله دې په یو ځای خوشاله ده ونه دا خو په یو ځای سره پر دې نه سره یو ځای خوشاله ده دا داسې د کوم خوراک دی بابا خوراک ته بابا یو ځای دا پروگرام نه پری یو ځای پروگرام دا پر دې نه خلک موجود نه کنه نه شپ خان پروگرام نه دی به سپ پری ها تاسو لګ دا راکې ښا پانیشیا نه کلیم صاحب خو نه خفه کوو دا خو میلمه دی که نه کلیم صاحب تاسو چې لاندې به کینو تاسو هم لکه دا کار به خدای پاک وکړي نو پروګرام ته ځان لکه که نه منټه دې تیار ساتې ځان نه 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 مرګ وروسته دی پایپلاین کې کسان شته پایپلاین کې کسان شته که خیر ستا نمبر وروسته دی کیدای شي تو ته واپس بیا راشې کلیم صاحب ما کیدای شي ته واپس بیا هم راشي وته ټایم پکې شته بریانی ده بالکل کسان اگزام لوم تلی و کنه انشاءالله پاس بشي نه د هغې نه مخکې پروګرام پکار دی Tarık.